ټوستر ټول ورته چې کوم دی خو کې بیا بدانه وي چې بیا ما خو ټنګ ټوستر نه واوري بیا بدانه وي چې ما نه خو ایرشي بیو چې دا کله تاسو نه ایرشي بیا تاسو ډیر زیات سبا وای وای چې او هو وای بای جان دوه خو ټنګ ټوستر دی راوړ وای بای جان در کا کنه ټنګ ټوستر یو کو نه جبې دی کا مانو کوای نه ته تاسو کولی انتظار وکې ټنټوستر ته دا میرا وړې تاسو لپاره دي چې تاسو لپاره میرا وړې تاسو زه مچ لاړو شو کولی چې سندره به ور سندره نه بعد ورا شم تاسو ته بزرا ټنټوستر دوه مچ یاره مالا ټنټوستر تاسو لپاره نه زرا وړې ودا چې دا غږ دې اشاره کې چې دا سیس وې کنده وای نه ټکا د خو ګرته کې سندره ته ورس لاړو ټنټوستر دا دې کنه چې دورزي وریزي وګو تکیری د ورځي ورګری د ورځي ورګزي د ورځي وزري د ورځي ورګزي د ورځي وزري وګو تکیری په اخیری ځل له تم بیا زما سندري تر تاسو ځان ته ولي کې پریکټس به کوي د ورځي ورګزي د ورځي وزري د ورځي وزري نور چې کوم نه نور غلطی ستاسو بیا غشته مېر کو دا دې چې سندره او سندري نه بعد برازو تاسو سره به نورې خبرې اترې چې کوم دی هغه جاري ساتو د ورځې وریځې د وریځو وزرې دا ټنټوستر به ځان سره یا ساتي راځي جناب واورې کلي شان سندرې د هغې نه بعد راځو اباسین رېډیو نېټورک خوند وا جناب ویلکم بیک واډې بیا جی بخیر علي ستړي مشه د وایو پروګرام دا ولکیږي قسمت بوډۍ واډې ولکیږي تاسو خپل کور واخ خپل میزبان دا ون اینډ اونلی جناب زمیر جان تاسو سره مخاطب دي شوی دي بس نور کالونو طرف ته برازم او تاسو سره بلا شي خبرې درې چې کوم دي اغا جاری ساتم خو ګورم چې څوک را سره غلي کم زینا اور سوال بغوالي جناب السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه حال جی تاسو ښه زه بالکل ٹھیک ٹھاک یم جی پروگرام مو اوریدو ها نو دار ته وای چې څنګه پروگرام دې څنګه لګی ډیر خراب ته ولګی ته څه مزه کوي ها پروګرام ته خو لګیت پروګرام مزه کوي خدای دې ټن ټوستر خو دې اوریدلې ده کنه او خزه ټن ټوستر را تاول وای د سیر ته نه شي ویلې نو څنګه را ته ویلې چې دې سیر ته نه شي ویلې لیک ته ټول نه مو څنګه خاندي ښا نو ښا خو ډیر به را ته وای لګ به را ته بالکل نه وای ښا ښا وای دوریزی وریزی خدا ډیګ دا تاګه بچی کوم نه کیږي قسمت پونه ته برازو څنګه قسمت پونه کلا وخو ا سوم نمبر 7 نمبر 7 نمبر ا ها ها دا وګوره وای هغه کوم سي د چوزر اشته او الوزینه الو محمود دا وګوره سونه ګرانی قسمت پونه دی راولې دا لا ګرانی دی دوه سونه سانه ګوره وزري نشته او الوزي ډیر مننه خوشاله شي چې رالی په کال ډیر زیاته مننه کو بل کال بزان سره ګورم چې څوک دي کم زینا السلام علیکم ہیلو السلام علیکم اوکے جی ډیر زیاته مننه تاسو کال چې کوم دی هغه موږ ته راغلی خو ستاسو آواز چې کوم دی هغه نه راتلو 0-1-82-786 دا زموږ د ټلیفون لیکه ده بدې به تاسو راځئ موږ سره به بلا شي خبرې اترې چې کوم دی هغه کوی السلام علیکم
څنګه حال جی تاسو ښه طبیعت هم ښه دی مازلی صاحب ژوند دې ښه روان دی ټن ٹوسٹر به راته وایي زه خو وایم چې شوګر دلا ښایي کم اوهو دا خو بس پرېږده که نه دا خو ماته الله تعالی یو داسې ګفټ را کړی دی نه ټن ٹوسٹر ووایه بیا به درته وخانده خلاصیږي د ورځې وریځې د وریځو وزرې ورځې به راته نه وې وریځې به راته وې ورځې ور ما پسې به شاته ور ور یزي ور یزي او نه کا بیا دې ور یزي ور یزي خدای بیا ور ور نه ما دا خبره مکو دا ټکي بس یې کواله و ور ور یزي ور یزي واپس روباسو دا خو کب دی یار دا اسی کب دی اسی کب دی کب څنګه دی دا چې کب وګ دا نه چې واز کې یارو به شو کنه نا ګوره چې کله مړ شي نو مونږ خخ کو او چې کله نه چې کله ژوندې مونږ خخ کو او چې مړ او چې ژوندې مونږ خخ کو او چې مړ شي واپس رو بس خزر ٹھیک تھا بس زر زر رات ہوا یا دورا جی وریا جی دوریا جو وزر بس بیا بکال کٹ کم نور اوری دن کی میں روان دی دورا جی وریا جو دوریا دورا جی وریا جو دوریا جو وزر دیر ونلا خوش حال جی جی رالی تاسو مکسر بکال واندی پروگرام کو جناب راتی 0918 زمون دا ٹیلیفون لگا دا اور ایک میسج کول غواړی اے آر اس لک شانت سپیس خپل نو خپل ځګه نو 5083 باندې تاسو موږ ته راسن کول شي اور فیس بک دار هم زمونږ آواز تاسو نه باندې غوړی دل شي ابال سین ریډیو سرچ کې زمونږ آواز زمونږ پروگرام تاسو د فیس بک دار هم اوري دل شي رابیا بصری جناب السلام علیکم نائنس پروگرام جی تھینک یو سو مچ ویلکم ٹو دی شو خوشاله اوسئ چې تاسو راځي موږ سره پروگرام کې برخه اخلي سلام بھائی جان وعلیکم السلام سنگ تاسو زه بالکل ٹھیک ٹھاک یم جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو سمیر جان بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو ښه صحیح والله د کله څنګه را سره خبرې کې محمد يم چرات نه الله محمد بخیر روح جوړي خیر دې وسلا روح ته په خپل څنګه زم یار بس روح جوړم خوشاله يم بس وخت تیری ګرا او دوان خسور کی دي غلط شوی کنه ګوره دسین کنه دسین دسی بنوي دسی د ورځې وریځي د ورځې وریځي تو وزر دسی وزر در وای زما ډیر زیاته مننه خوشاله شي مامو پروګرام دا ناس یو او ټول خلک
سم پسر راغ سی او دا سبای بج ہائے بھائی جان سارا زوار نام وی جی ٹن ٹوسٹر وڑ گیا سی وڑ گیا داخل ایسا بڑو گا اویس خان دس شارا نیو سونگ آپ کا نمبر سینڈ کر دادی سے لکھ لے ڈیر زیادہ بنا نا سلام بھائی جان والیکم السلام سنگ تھا بالکل ٹھیک ٹھاک یہ پروگرام تھا نا چلو اور دن کو تا زما د سائیڈ نا سلام وجو والیکم السلام ډیر زیات مننه بجان کالو نه لگزر درا زر در اخلم صبر خو کا کنه ټول کالو نه بچ کم دي زخلم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه لتا سو خې هلو زما واز را زیتا سو تا خیر وای تا خې بالکل ٹھیک ٹھاک کم زنه را سره خبرې کوي سمهره یې دین نه سمهره ټن ټوستر ورته وای قسمت بس نمبر کو کم زناور دی چاغه په وګونو باندې لیدل کې مې نه پاتې اخر ډېر زیاده مننه دې بری کار مې باسا ډی کال زی سات سو چیا سو وای چی مامو تاسو ته سلام کو اور کال نمبر وای 091 باسا ټی کا سی سات سو چیا سی دا زموږ د ټلیفون لیکل جناب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال جی تاسو ښه روزی رالی کو اللہ خیر ملا کنڈ تلی ہوئی مالٹی دی راڑی دی کو دی شکر نور گائی شابس دی تندری خوین دی بھائی راجا ورتا ہوا یا نوغان خدے ہوتا ہے بخفلم غلطی کی ہم کو جو نا زبول خان ذرا تو ہے حجرم نرتا دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی او غلط غلط چھ غلط چھ بیا دے سارا غلط چھ غلط شو خلاص بیا دے سره دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی دوریزو وزای دورزی وریزی دوریزو وزای اوه دسی نہ کنا دورزی وریزی دوریزو وری وزری غزل ٹھیک تھا واگو تا کہ دشوا ہے دورزی وریزی دوریزو وزری دورزی وریزی دوریزو وزری او او دقه شانتی بوسو زر دری وسو دورزی وریزی دوریزو وزری دورزی وریزی دوریزو وزری دورزی وریزی دوریزو وزری دورزی وریزی دیر ونه نه گچرال به کال خوشاله اوسی بیجان ها مہرین 400 دینہ خوشاله اوسی قسمت بونه کلا وکو نه کلا 9 نمبر کلا خزا 9 نمبر بو گورما وچی اگر کم کا اگر کم سی د چمو لکل نا کلا استن وی خو ڈاکٹر نه دی اها ماشي ماشي خو استن نو خو چک لگی ولی نا استن وی کنا نا چک لگی ماشي چک لگی ها ها تا تا دوه گران گران چې دل بار به یو بیل ټیوشن نیسو نه ټیوشن نه دی ګره ګوره سوچو کا انجکشن وخی استن وخی خو ڈاکٹر نه دی ڈاکٹر نه دی بھائی ها خوشحال اللہ پمان ڈیر زیادہ مننا
مجھ سے سلام سے مرزا ہے نا جواد ہنگو سے سوال کی جواب بال جی دا کم ہو دے دل سے تھا من نا بھائی جی سو نائس پروگرام لگو ہندا گرانا کفایت کفایت ایک شینوارے فرام لنڈی کوتا تیرے زیادہ مرے نا ستا سرال مکسر پروگرام کی ماشاءاللہ جی ربیا بس خوشحال ہو سے دیرے زیادہ مرے نا بجان پروگرام تا غوگیو خو کال نکو اوزو کے چٹن ٹویسٹر نرے خدا چٹن ٹویسٹر ندر دی مونگا بخوال جتا سولا ندر دی چی درتی نو بیا بے خوان نکوالی السلام علیکم وعلیکم سلام سنگال جی تاسو خی اللہ سے کبھی بھائی تک سنگی زبیر کو ٹک ٹاک ہم داس اخکاری چلا کٹن ٹویسٹر دی خزاوت کھڑے دے بھائی جان تاسو تخور نہ دی نو تو سارا سی تو سلا میں واوری دے وے نو مال اندر عزیز استا سو نہیں زدا کم کنا مال خود نہ عزیز استا سو نہیں زدا کم تاس ذکر ہے کبھی نو من نہیں تکالے نی خبر تا تخور نہ دی نو من تو بس زدا نو نو دق خویم کنا چیز تا سو تیم چت استا سو نہیں زدا کما مونږ څه د ځکه خپل ځکه مونږ ته وایي چې مونږ تانه ځکه خزه زه درته وایم د ورځې وریځي د وریځو وزر یني یګ یو در نو مونږ ځکه خو مې ده کنه خپ بد ویم ځل به مونږ ته یو در خو ما علم نه دي خزه ګوره د ورځې وریځي د وریځو وزر دوه پیرې مې ده ته وایي زر زر و زر زر نو چې زر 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 یم بیا به تاسو څه کوي مونږ زر زر وایو نه پدې ته وایي خزه ټیک ته وایي دا نه پدې ته وایي اول تاسو بیا به ته ځو اتبغلی کینه ها خدای زبغ بالکل غلی ناسم اوه ناسم اوه شروع کنه به تو شغله تو ته مونږ نه دی غلط خدای بل زبې سم نه غلی بناسم ها دورا زوری نه دورا زوری ازوری ازو وزاری دورا زوری ازوری ازو وزاری دورا زوری ازوری ازو وزاری وریا زی نه کنا وریا زی نو وریا زی یاد کا نه نه وریا زی یاد کا وری زی دی یاد کی وریا زی بیا دی وری زی خو نه دی نہ اڑی جی دیا دیکھ رہے داسے دورزی وریزی دوریزو وزری اڑیزی نہ کہنا اڑیزی بنا یاد وریزی بنا دے وریزی ڈیرا مانا خوشحال ہے چلا ٹن ٹوسٹر دی رہا تھا ہم مانے والے خدا رہا تو اچھا سو نمبر قسمت پڑے بالکل آؤ کو 10 نمبر اخری اوہو دا خدا سے ٹن ٹویسٹر راغلے اکم سیدھے چوتے رازا نو ناراضی ہوتے کہ مرازا نو راضی جبا خو کم دے جبا خو ناراضی نا تو ہے کہ رازا اگر شاہ رازا مرازا نا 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 پازے والا لگا نا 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 پازے میں تو گتے ہوئے نا گورے ما گورے رازا مرازا پازے والا لگا رازا گورے شاہ تا داوے کی وجہ مرازا نا نا مخبر آجا گورے دا دیم غلط کو ٹان ٹویسٹر دیو نا نا غلط نا دے دو ما خزا بیا ہوا ہے تو گورے رازا ہنی نرازی مرازا نرازی اکو پس ایمان نیر جبو والا دا نا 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 آوازی راوزی خزا ٹھیک دا دی رحم میں نا خوش آلا سے چرا دی پا کال وانی ٹھیک دا بھائی اوکے اوکے اللہ فامان جی سپری کانو باسا ڈکاسی سات سو چیاسی انداستا سسرا اخیرے زمونگا کہ دیشی چھین روجہ کے بیادہ پروگرام میں بھی روزہ کے در تمہا ہے روجہ کے بیادہ پروگرام بیادہ بھی نن ہوا ہے ٹن ٹویسٹر ہوا ہے قسمت پونے ہوئی چکم دے بلا شیمی دل راولی دی یو یو پاکستان لخوا خوی سے پتہ لگی چی بیا در روجی نباز بیادہ سو لمونگ دا پروگرام راول بیا جوندی ہوئی یا بچکم دے خوش آلی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ لکھ عمران سنگ علی طبیعت خری خیر احمد اللہ انسان دے خود پڑے خبر کوئی ودان تھا یار ما ویل چھ بس خبر خدار تو انن خود ٹن ٹویسٹر یاد کڑے کنا نہ ما دم نفخت چھ نرد گورا نو بیا بتا تا پتہ چھ زبیا طلب قسمت پڑے ہم نے درکو اور خیر تا دا کم چھ کولاو چھ دا بم رات بالکل نہ ودا پردی کولاو چھ ودی نا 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 اول بلا تھا چکم دے ٹول ہو رہا تھا ٹن ٹویسٹر ہوئے تب ہم رہا تھا ہم ہوئے خاصا ٹھیک تو کس بات بڑھے کی بڑھے تب یہاں سے پاتے راشم ڈیر منہ نے چرا لی پکا خوش حال سے اوکے اللہ فامان صفر اکان میں باس اڈی کاسی سات سو چیاسی جناب دال زمانگ جو ٹیلی فون لگا رہا وزی بتا سو رازی مونگ سر با پروگرام کی برخا خوئے سلام سنگی بھائی ریب آیا ہوں دیر نا ودان ولال جان دال سلام جی و
وعليكم السلام خوشاله اوسيتي تاسو راله موږ سره پروگرام کې برخه واخیستل بل کال بٹن کوم بیا بزما سندري طرف ته السلام علیکم وعليكم السلام څنګه ښه بھائی زه بالکل ټیک ټاک تاسو ښه الله شکر دی بھائی تاسو څنګه دا سه خوشاله خوشاله ښکاری ته وای چې ټن ټوستر دی یاد کړی خوشحالی خپاین نمبر بکولاو کو دام شوی دا خو مازلی ویلې دي مازلی راغله او راغله مازلی راغله درو ما نما اگر راغله واغ وریه دې ته چوری جی ویلې ها ها بل یاد کا تین خازه تین نمبر دره دوی چی نه شوی کنه نه نه تین نه شوی چا داګه خو دې منا وکړې دې کنه او خوشاله وتا او په جمی کې دې سو پیری چا داګه منا وکړې یو پیرم نه نه دا ولې الا دا وګور دا مې په لږ تر خلکو په جمی کې 14 اگست نه دی لیدلې خو نه مې دی لیدلې خو بډا غانو خلکو کتلې مخ نه دی کتلې نو مطلب لکه چې تاسو وخت 14 اگست راځي نو تاسو بیا بډای شوی نه حاضر دی دا ډیر باندې خوشاله شي چې را لې بګال ٹھیک دا بیا ملګر ته سلام نه وکم یاره زړه درې وکړه شپ ټایم را سره نشته خبر رابیا افغان د شب قدر نه ها رابیا افغان دره دوه چې پروگرام دی واورید ها نولې داسې خپه خپه لګیای وای چې کال کوم په دې باندې سم راک لګی الله دا وګورونو سره چې څه خبرې کوي ولې په یاده باندې خبرې کوي دا مې ځان زلې تاسو پروگرام کې خپه دویم زلې خدای ټیک ده دا راته وایي چې ټن ټوستر خو دې اوریدلې کنه خدای ټن ټوستر راته وایي خدای یو ځل به دوه ما د ورځي وریځي د وریځو وزري د ورځي وریځي د وریځو وزري خدای ټیک ده ډیره مننه کوم چې رالی په کال خوشاله اوسې طول جنہ کو تے سلام او شہلا تم سلام بول طول تے سلام ساسو ورسی ڈیرہ مننا وے جی بھائی جان دی میسجوں طرف دا ہم راز اعظم طول میسجوں نے چکم دی آغاز ساسو سره شامل ہو بالکل بتا سو غم نہ کرے صفر کام نے باسا ٹھیکاسی 786 دا زمون دا ٹیلی فون لے کے بدی بتا سو راضی مو سره بلاش خبر اتری چکم دی آغا کوي پروگرام کی با ساسو نا ٹن ٹوسٹر پختنی ہم کیگی اور ورسرا با نور سی جناب السلام علیکم جی سر گل تاسو خیر خیر بالکل ٹھیک ٹھاک کم سے نرا سرا خبر ہی کوئی پاغوندی دنو دل چای خیر دنو میزان خپل بل پخپل دی خیر دا رے خلق زال پخپل نو نہ کی خدا سی وخرا لے
خزه باغوندی داره تو وای کنه خورکی چی تن ټویسټر خو دی اوریده لګره اڅکم ګران دی اور کوم دی ګرانو زه درته وایم تاسو چې دا ګران دی دورې جوړې دی دورې جوړې دا وګوره سونه خو لري ضرورت ویلې دغه شان دی یو لاس به ریزرو وای دورې جو ها هیڅ شورانه خزه دورې زی وریزي دورې جو وزري دورې جو وریزي دورې جو وزري اها بیا خدا ٹھیک تھا قسمت بڑے بس او نمبر کلا واخو پانچ نمبر لسم نمبر اخ په لسم نمبر کې خو بیا ستا ٹن ٹوئسٹر راو خاتو او بیا بل ٹن ٹوئسٹر بل ډیر باندې نه کو پاو دي خو را کې چرالی په کال خوشاله وس مننه جی ډیر زیاده من الله عزت وکړه بری گام نے باسا ڈیکاس 786 سلام جی سنائے ما د شفقت نا پروگرام ډیر زیات نه نایسته مونږ ورته نایسو او کال لیکچر اٹینڈ کوي پلیز زر چې کوم دی هغه کال اٹینڈ کوم تاسو بالکل غم نه کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ یلا کوم مشر څنګه لې څنګه شي برابر ټیک ټاک دا خو د وړو پروگرام دی ته به کیسه کې دا او او دا وړو پروگرام دی څنګه لې جی طبیعت مخه دی بالکل خیر دی دا راته وایي چې پروګرام خو دې واورید کړه او ټن ټوسټ دې اورېدلې خزر ٹھیک ته زړه ته ویمه خو دا د وړو پروګرام دی کې بیا کال مکه وخا دو بس اوس ٹھیک اوس زه بیا دې بل شانتی ویم اوس راته دا بل شانتی وای صحیح ده جی دورزی وریزی دوریزو وزری دوریزو وزری اوسی لکھ دابل شانتی بیا الٹا کا دورزی وریزی دوریزو ډیر مننه خوشاله شي ډیره زیاته مننه کوم چې مرې کار په پاسه اړیکه سي 786 باندې تاسو ما د لاله مشران وړو پروګرام کې کار ما کوم په ایمان کې پیایو ما کوم مې کال مزال سره اٹینډ کوم جناب السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې تاسو ښه زبیر کو ٹھیک ٹھاک کم سے طرح سے خبر ہی کوئی ڈاکٹر جانین خبر کوم دا پر دیر نه دا ته وای چې تاسو د تمن د روجه د خبرې ولې یو شانتی دي مونږه کزن یو کنه زکا ها کزن بیا خو سعید پروگرام کو دی اورید کنه جی مامو ها او ټن ټوستر دی اوریدلې او ها دا ټن ټوستر را تاولی وای دا وریه زو وزري اواو یو براتے خازر ٹھیک تھا ڈیر ہمارے نا قسمت بڑے بس وہ نمبر کلا وہ نو نمبر حق سشے دے چمونگ لکلا نا کل ستن وخی ستن وخی انجیکشن وخی
انجکشن وخی چې او دغه خو ډاکټر نه دی خو ډاکټر نه دی جو ماشه دې کنه مامو ماشه خو چک لګي انجکشن هم وخی نه نه ماشه چک لګي نه مامو انجکشن هم وخی نه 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 چک انجکشن کې پرخته دوالي خاله ډیک ده ډیر مننه کوم چې رالي بقال خوشاله اوس مامو ها جی جناب گرو جی چوک راغلی او ٹائم ہم لگ دے السلام علیکم وعلیکم السلام سنگا لجیتا سخی بالکل ٹھیک ٹھاک کم سے نرا سر خبر ہی ہنگو نرا سر خبر ہی پروگرام ہم واورید خاصا شکر ہے چی پروگرام ہم واورید ٹنٹویسٹر خود اوری دلے کنا ٹنٹویسٹر دی اوری دلے صرف اور صرف دری سلون میں ڈبا دی جب جس تاسو نا اجازت چکم دیا خاخرم زگا تاسو کالو نا کاٹن گم کیوں سندر میں پلے کرو بلے میں پلے میں رکھ لنو ماں جی اوریدن کو سڑے رے خبر ہو کم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سنگا لے تاسو خیر خیر اللہ دی خیر کی انشاء اللہ خدا سعید اللہ دی خیر کی دوی دبا مونگ سو کو سعید او کم زی تاسو ٹھیک تا چرا ڈیر زیادہ مننا اور مونگ بادا غزی متعلق کچی کم فاؤنڈیشن بھی اخوی سر بعد اسی سر ابیتی دلو گو سپر اکان میں باس اڈی کاسی 786 جناب راسم با استاس و کالونا آٹھنڈ کو ماں سلام علیکم وعلیکم سلام جی سنگ آلے تا جاتا مخد دے خیتا سخیر بھائی بلکل روشا خودی مخ کی ندنی والی داو گور والی دیو ندنی والا سبا دنو خزر روشا سبا دا دارا تو 14 اگست چرتو پجیمی کی مناو کڑے دورزی وریزی دوریزو وزری اوستی صحیح وای
د ورځې وریځې د وریځو وزرې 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 ډېره مننه خوشاله شي چې رالې په کال خوشحاله راته اوسي قدر یو قسمت پوڼی به کوله وښو نمبر ایټ نمبر کم سي د چوته وې راځه نو نه راځي چوته مه راځه نو راځي اور چچر تم سے خاصا بہت خوشحال ہوئی تھی تاسو موږ دعاګانو کې اسه موږ با تاسو